عجیبه دي د دې دور بلاګانې عجیبه دي د دې دور بلاګانې عجیبه نه ده چې صرف پښتانه خوري تر ځنګله د لیوانو څوک تېرېږي انسانان به دې په لاره لاره وخوري. سلامونه او نیکې هیلې او احترامات. زه یم ستاسو کشر نګار عالم په پروګرام ادبي سحر کې یو غونډو مو را جوړه کړې ده د خپل میلمه ظاهرشاه جس صاحب سره چې یو ډېر خوږ او اخلاقي ملګری دی زمونږ او ډېر خوږ شاعر دی. د هغه نه به خوږ ترنم اورو. ظاهرشاه جس صاحب ته لاول په پروګرام کې هرکلی وایم. ډېره زیاته مننه نګار عالم صاحب ستاسو هم چې تاسو موږ ته بلنه راکړه او موږ رالو دلته موږ ته هم ډېر عزت راکړو. ستاسو ډېره زیاته مننه یو جهان مننه. ډېره زیاته مننه ظاهرشاه جس صاحب ستاسو هم دا کوم ملګري چې زموږ سره ناست دي دوی فرمایش دی چې ظاهرشاه جس صاحب د موږ ته ترنم واوري نو زه هم تاسو ته دغه بلنه در کوم چې موږ ته په خپل خوږ اواز کې یو کلام شریک کړي. بالکل چې د ملګرو فرمایش وي نو خامخا به انشاءالله پوره کوو. خو د ترنم غزل نه مخکې یو دوه شعرونه چې ځکه خفه یم او درد مې په سینه کې کېږي ځکه خفه یم او درد مې په سینه کې کېږي چې سپکاوی مې ستا د سترګو آینه کې کېږي. زه ستا د ښار په ښکلاګانو باندې څه کومه زه ستا د ښار په ښکلاګانو باندې څه کومه ما ته اکثر د زړه سکون د غره چینه کې کېږي. ډېره زیاته مننه. او غزل چې زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته موږ دواړو وفاو نه کړله شلو سترګې ښکته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته موتا چې با په یو کوڅه کې یو بل ته خندل موتا چې با په یو کوڅه کې یو بل ته خندل اوس ګورم ورته هر وخت خو څوک نه وي د خپل چتا زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته نو دا ځکه په دنیا کې د بدو نه یریږم دا ځکه په دنیا کې د بدو نه یریږم چې پاس شم په حساب کتاب په ورځې د قیامته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته دا ځلې هېرومه داسې ډېرې وعدې وکړم دا ځلې هېرومه داسې ډېرې وعدې وکړم خو هر څه رانه هېر شي په بلې چې شي اوچته. ډېره مننه. زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته دا ځلې هېرومه داسې ډېرې وعدې وکړم دا ځلې هېرومه داسې ډېرې وعدې وکړم خو هر څه رانه هېر شي په بلې چې شي اوچته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته نو رقیبا که ته هر څومره د یار نه مې تاویږي رقیبا که ته هر څومره د یار نه مې تاویږي خو زه هم کډه نه وړم د مینې د مالته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته نور خو وخت به تېرېږي په دنیا کې خدا واوره نور خو وخت به تېرېږي په دنیا کې خدا واوره چې هر سړی به تنګ وي د خپلوانو د نفرته زه تا ته ملامته یم ته ما ته ملامته نو اجزا د ګلو د چا نصفات دي دروما اجزا د ګلو د چا نصفات دي دروما تخپلا ستړی شوی د ستړي محبتا تخپلا ستړی شوی د ستړي محبتا زتا ته ملامته یم ته ما ته ملامته
ډیره مننه. ډیر زبردست، ډیره زیاته مننه. او دغه کلام دی زما د زردشاه جس صاحب چې کوم خوږ ملګری دی نصیر باران صاحب ته ډالۍ وي. ډیره مننه.